ټولو مینوالو ته سلامونه. ډېر افسوس راشي جی چې سابئ ضلعه کښې چې کوم دی نو بس دا روژه چې راشي نو بس دلته به دا ناحق کتونه کېږي ډېر زیات. نو اومه روژه ده جی، نن د پیر ورځ ده، اومه روژه ده او لس مړي وشول جی. قتل کول چې کوم دی که نه دا یو ډېر سنګین جرم دی او دا ګناه کبیره کې راځي. او ګوره زمونږ اسلام چې کوم دی نو دا یو ډېر ښه مذهب دی، هغه د یو قتل دغه چې کوم دی نو هغه د ټول انسانیت قتل ویلی دي چې د یو انسان قتل چې کوم دی دا د ټولې معاشرې قتل دی. دومره د انسان له فوقیت یې ورکړی دی، دومره اهمیت یې ورکړی دی، خو پته نشته زمونږ د صحابه کې څه روان دي. بس درست دروست دی رو را روزانه چې کوم دی نو بیګا هم په سهار هم چې کوم دی نو په کلابټ کې په جومات کې دننه یو سړی ویشته یا روسین کې ویشته، نو لس مړي جی برابر شول. او زمونږ پیغمبر علیه السلام وایي چې داسې کس چې څوک مړي کوي هغه جهنمیان دي، دوی ته بخښنه نشته که دا ناحق قتل وي، لکه څه ګناه یې نه یا څه مړی نه کړی او دوی دا ناحق قتل کړی وي. نو دا ګورې دغه خلک جهنمیان دي. زمونږ اسلام چې کوم دی هغه موږ ته همیشه د امن درس راکړی دی، خو پته نشته صحابه ضلعه کې چې روژه راشي نو زمونږ خلکو باندې بس روڼه چې کوم دی نو روژه ولګي او معمولی معمولی خبره څه خبره خبره نه وي او بس تاوي او ماوي او بس په دې باندې مړي کوو. نو ډېر زیات افسوس رالی جی چې لس مړي برابر شول. زه تاسو ته پوره ډیټیل وایم د دې مړو چې دا کوم کوم ځای کې وشول. نو په ګوره جی په لومړۍ روژه باندې چې کوم دی نو په شیخ جانا کې یو تحسین نومې کس دی هغه ولګېد، خپل تحسین چا مړ کړ په کرنل شیر کلي کې. بیا په بادشاهي کې چې کوم دی نو پلار ولګېد، خپل زوی ویشته ورسره د زوی ښځه ویشته، دا درې مړي شول. بیا په ډالګۍ کیمپ کې په پیسو باندې جګړه وشوه او یو شهاب نوم یو نوجوان دی چې هغه قتل کړ. د دې نه علاوه په کور باندې دي جګړه وشوه او یو ورور دی هغه خپل دوه وروڼه محمد زاده او مشتاق زاده چې کوم دی نو مړه کړل او یو زنانه او یو ماشوم پکې زخمیان وو. دغسې په میا کلي کې د اتلسو کالو نوجوان چې کوم دی نو هغه قتل کړی شو. په بوکو کې چې کوم دی نو ریاض قتل کړی شو. په یار حسین کې پیسل نوم یې لږ قتل شو. او نن چې کوم دی نو په کلابټ کې په جومات کې سید محمد کاکا هم شهید شو. نو دا زمونږ جی حال دی. زمونږ دې ایم این اے ګانو ته ایم پی اے ګانو ته ریکویسټ کوو چې بھائی تاسو اوس منتخب شوئ، تاسو یو دا ڈی پی او سره یو میٹنگ وکړئ چې ڈی پی او صاحب دا څه وجه ده چې دلته کې غلاګانې ډېرې دي، مرګونه ډېر دي. او بھائی زمونږ صحابۍ دپاره خیر دی، تاسو 18 گریڈ ڈی پی او راولئ، موږ له 19 گریڈ اجت نشته، 18 گریڈ والا راولئ خو صحابۍ کې امن راولئ. دغه سیدی جرګو دی مشرانو ته ڈی آر سی والا تخواست دی چې مهرباني وکړي خپل کردار ادا کړي. جرګې وشي، بله جرګې وشوي، خو د هغې ریزلټ څه را نه شي، څه نتایج یې را نه شي، څه عملي اقدامات ونه کړي. نو زه دې خلکو ته وایم چې د خدای دپاره بھائی لږ را پاسئ، دا صحابۍ کې امن راولئ، دا غلاګانې ختمې کړئ. موټر سایکل یې چې کوم دی نو ډېرې زیاتې پټې کړي، مهرباني وکړئ او صحابۍ له یو داسې ڈی پی او ورکوي 18 گریڈ والا چې خلک بھائی دلته کې لږ اکشن واخلي او په دې پولیس باندې هم نظر وساتي، په دې ولس هم نظر وساتي چې دلته کې امن راشي.